زم تاسو قربو مثال خیال د کامن سنس یو نیو ډیر زیات خوندور پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن موږ راغلی یو شهباز غړې ته او د شهباز غړې په باره کې دا ډیر زیات مشهور دی چې دا د ستړو ځای دی. د شهباز غړې د خلکو نو دا پوښتنه کوي چې دا د ستړو ځای څنګه دی؟ ما ته خو علم نشته او کېدی شي تاسو ته هم په ډیرو کسانو کې علم نه وي، تاسو ته به هم پته ولګي. او دا ټیم کې زه موجود یم. د شهباز غړې یو خاص ځای دی چې ویل کېږي او ته ښکلی ګټم د ښکلی ګډ په باره کې خدا ډېر زیات مشهور دی چې په دې باندې څه لیکل شوي دي او یو دا لیکل چا هم پړاو کړل نو دا ګډ په کلاویږي. نو اوس دا حقیقت دی، دا دروغ دی، دا موږ ته هم پته نشته او څه خوا مې تاسو چکر را ولګوي تاسو ته به هم پته ولګي او که څوک پړاولی شي نو کېدی شي ګډ کلاو شي موږ ته به پته ولګي چې دننه به کیسې دي. خپل پروګرام مخ په وړاندې به وځم. څنګه چې تاسو ته پته ده زه په هر پروګرام کې درې خوندور غونته کې تپوسونه کوم او په آخره کې یو ډېر زیات زبردست ټنګ ټویسټ هم چلومه. زما د پروګرام نن وړمبی سوال دی چې یو بانګي دی هغه په ورځ کې دوا گی اچي نو په هفته کې به هغه څو ناګی اچي؟ ډېر زیات خوندور غونته کې سوال دی. او یو بل سوال دی چې د هر چا د ژوند سره تړلی دی، اکو زنانه ده او کو نارینه ده، کو ماشوم دی او کو بوډا دی، چې څنګه هغه سیوا کېږي دغه شان هغه کمیږي هم؟ یو دا ډېر زیات زبردست سوال دی. او بل چې کوم ډېر زیات او خوندور غونته کې سوال دی چې په لاره باندې روان یو سنسان ځای دی، مطلب بالکل یو خشک ځای دی، په هغې کې تاسو له دوه بیکونه مهله ده رالی، یو د عقل دی او یو د نوټونو دی، تاسو به کم یو رالی؟ ډېر زیات خوندور او آسان غونته کې تپوسونه دي او په آخره کې ډېر زیات خوندور غونته کې ټنګ ټویسټ هم دی. تاسو هم افلاوي کې په خپل کور کې اوغ دنګ دی که ډینګ دنګ دی؟ دا به زه پنځه پیرې د خلکو نه تپوسونه کوم، ګورو چې ماته خلک څنګه وایي. او تاسو چې کو زما په سوالونو باندې رسېدلی نو موږ ته په کمنټس په شکل کې ویلی شي او زموږ په واټساپ باندې هم موږ سره رابطه کولی شي. زه چې زوم چې شهباز غړې خلک څومره کمنټس لري چرته هم مزه موږ سره اوسي. شهباز غړې په میله کې موږ ولاړ یو او یو ملګری را سره ولاړ دی. دنه په دې باره کې تپوس کوو چې د شهباز غړې د ستړو ځای ولې ویل کېږي او بیا به ته خپل سوال غونده کې کوم. کنه السلام علیکم. وعلیکم السلام. نوم دې څه دی؟ بابر علی. ها دا را ته وایا سبق وایي؟ جی سبق دویم. سیم کلاس کې؟ لا بی بی اے لاست سیمسٹر دی. ها په اخیرو چپو کې دی؟ دا را ته وایا کنه د شهباز غړې د باره کې ډېر زیات مشهور دی چې دا د ستړو ځای دی، دا ورته ولې ویل کېږي؟ اصل کې زمونږ عمر هو چې دی ډېر کم دی، خو چې د مشرانو نه کم اورو که نه نو هغې وایي چې پخوا به کسانو ویدل مزل کوو، د دې ځنه به مردان ته تلو، د مردان به د کلو به تلل. نو دا چې وه دا سنټر د دې خلکو، نو دې ځای کې به هغې دمه کوله چې غاړې نه به راتو ستړی به که نه، نو هغه به دلته دمه کوله نه ته په دې وجه ستړی دی. نور د دې ستاري هو که نوري نو ماته دغه پته نشته، خو لکه دغه دمه کوله په دې ځای کې نو دغه وجه باندې به تر ستړی دی. راځو خپل سوال له یو آسان غونده کې تپوس ته نه کوم، خو پهله نه دا تپوس کوم چې کامن سنس ته کار کوي او که نه کوي؟ کامن سنس مین مطلب ذهن دې کار کوي؟ جی ولې نه. ته په لاره باندې روان یې که نه، سنسان ځای دی ټیک ده، او تا له یو دوه بیکه محله در رالل، یو د پیسو دی او یو د عقل دی، نو تاسو به ته پهله کم یو راچوته وایي؟ دواړه به راوچت یو یو به ته راچوته که نه، لالچ به نه کوې دغه ټیم کې؟ دواړه به کار دی مکل به کار دی پیسه به کار ده نو بس دواړه به راوچت کړو لکه د دواړو نه وړی یو دواړه او زه وایم کوزه له چوایس درکړم زه چې یو پکې راچوت کړه بیا به څه کوې؟ یو کې پر عقل ټیک عقل صحیح عقل دی ولې خوښ کو؟ زیات تر خلک خو د پیسو لالچ کوي که نه، پیسې ډېر زیات خوښوي. عقل چې انسان سره وي نو خپله پیسې چې کومه ګټلې به هم پسې ولګوي که نه،
اوم بتری کو لگو ویسے تاسرا گل نشہ بیسر زرشتہ بس بیان مطلب تاسو ترن دا عقل بیک را لے عقل دسی دا زما ددوی خدا خیال لے چا عقل بیک بتری عالم کو زپرس قدر عالم اساس نو مدا پختنه وکړه نو تاسو بده کم بیک را لے منګه دا ټیم کې راغلی او د روډ په غاړه باندې ولاړو گاډي چلیږي را چلیږي والله دې خیر پیښ کې یو مرګری را سره ولاړ دی ددنه مې غسان غونده کې تپوس کوم خو څنګه چې روټین وي که نه چې نوم دسه دی او کار څه کوي همدغه شان دی نوم دسه دی زیر او څه کار کوي چینجی چلو ښه تعلیم دې کړې لسم کې مو سکول مې و چینجی چلو شاباش شاباش دغه یان تعلیم هم کوا ور سره سکول چینجی هم کوا کاروبار هم کوا یو آسان تپوس نه کوم دا راته وای کنه یو بانګی دی ٹھیک تا اگر تو رات دعا گیا چی نو پا ہفتہ کے باغ سو انڈیا چی بھنگی اگے نا جی ہمڑا سوچ پیو کا بھنگی کم لے گئے چی نا چی دیر خلو ہویا چی دا والی نا جی ٹھیک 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 کامن سینس ایکار کئی خا دا زلنٹی مین میں مینا نا کو دا ٹیم کے من سر یوبل مرگر ہم ولال دے دنا پم تپوس کو ہو چی نو می سدی نو دے سدی محمد حارس او سکار کئی کار مر ہن کو ا دا سٹوڈنٹ او جی سوئم کلاس کے فرسٹ ایئر کے ہاں فرسٹ ایئر کے یو سان تپوس نہ کوما ا بجون کے دہر چا سرا ہا غلم ہر ازی گنا چسنگا سیوا کی گی ہم تک شانتی کمی گی چسنگا یور سیوا کی گنا ہم تک شانتی اق شانتی یور اس کم شی دا سیدی اگ دا ہر چا سرا تڑ لے دے دا زوان سرا دے دا بوڑا سرا دے دا میل ٹو فی میل دا ہر یو سرا دے ہو چسنگا اورس کی سیوا شی دق شان یورس کے کم ہم شی دا سیدی دا جی زندگی مطلب دے اسنو زندگی لگا جون مطلب دے چی اورز پکے سیوا کی کیوں کمی گیا ہوا استا سنگ دا ذہن ترا دل دا خو ډیر لوجیکل کوسچن دی کنه ډیر خلق په ګران باندې صحیح کوي دا بل دا سرارو چی اورز کمی گی نو خام خا زندگی کی زمو اورز چی لړشی بس هو لړشی منم تھا کامن سینس کار کوي منوالو دا ټیم کې موږ سره یو ګلالي ماشوم ولاړ دی د دنه بم تپوس کو او کامن سینس کار کوي یو ګونه کې نو سه دی بچي انعام خان انعام خان تعلیم کې سیم کلاس کې وون کې آسان غونډه کې تپوس ته نکو مدار ته وایې کنه پلار باندې روان یو سنسان زیدي مطلب خوش کړه او تعالی دوه به کومه هله درال ٹھیک تا یو د عقل دی او یو د پیسو دی نو تاسو به کم یو راچو ته وایې کومه ودی د عقل والا دا ولې زیاتره خلکو د پیسو شوق کوي کنه عقل والا به تر اوچته وي پیسو والا به تر اوچته وي عقل والا به تر اوچته نه ډیر خلک د پیسو شوق کوي کنه بس پیسې ویني نو ور وټکیږي په او دا چې مخه ته لا دوا به کا پراتی دا غم ډکتی کنه یو د عقل دی یو د پیسو دی خود ډکتی نو بیا د پیسو والا ولې زور نه کوي سر دا عقل چې دی کنه دا یو اخلاق دغه دی یو اخلاقیا دغه دی کوم انسان کې چې عقل وي بس هغه کې اخلاق به هم سمي د زلن ټي وی ډیر مینناکو او خوګو کتون کو موږ سره یو بل مرګري هم دلته ولاړ دي د نوم ته پوس کو خو پهلا نوم دي سړي سبحان شاه ها ما څه کار کوي زه جی سټوډنټ یم د سویم کلاس سیکنډ ایئر ها ٹھیک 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 بیا خو به لازمان کامن سنس کار کوي آسان غونډه کې تاسو نه کوم د هر چا د جون سره یو شیز تړلې شوی دی څنګه چې اورس کې سیوا کې د قشن پورس کې کمیږي هم هغه میل شو پی میل شو ماشوم شو بوډا شو د هر یو سره تړلې دی داسې شی دی عمر سوچ پیو کا خوشالیانه بیا چانس درکو ما بیا به سوچ چکا انسان د جون سره تړلې دی مینا محبت عاشق خونی کنا جی نا مکوا ندی ازا یو شیر راتو وای زو شیر برا تو وای شیر دا جا بار کی ویما اخر کی دی مینه محبت لرو بغو نظام کو دی مینه محبت بار کی دی خپل غند کی شیر و زمنګ دا مینه ناک چکم دین دوی ډیر زیات داس شیر نه خوخی کنا نظام کو دسی دا مینه محبت شیر دی وینو جی و ستار سات یاد ساس کی وری کی چ باران وی زړه می تاسو جړی کی چ باران وی د یو ساس کی سره سم د زړه د پاسه سایادونه راوري کی چې باران وي او وېش نه کستا رضا وي دلته کرا شکنه زمونږ د کلی په کوڅه کې نن باران وريږي وا اے پلاس کا مینوالو دا ټیم کې موږ سره یو مرګره ولاړ دی زمونږ هم ګرمي شوی دا او زما په خیال د دوی هم ګرمي شوی دا او د غنو دا شربت داسې دی چې دا دخل کو ګرمي زیات تر کمي ډیر اغلې دی دلته زما په خیال د خپل ګرمي هو کومه ولا
منګه بهم کومه کو خدي سوال نه پس یو آسان غونډه کې تاسو پته کې خو پہلا چې څنګه روټین دی کنه د نوم تاسو او د کار نو دا پته مخکې کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم محمد زاده او کار څه کوي ټیچینګ کو ټیچر یې بیا خو د ټیچر د وړاندې خو زمونږ نشي چلی دی ځکه چې دې مقام ته را رسولې خو مونږ ټیچر یو دانه چې مونږ کومې خبرې کوو کنه دا خو زمونږ په شاته یو ټیچر لاس وي او ٹیچر تو بھی آپ مخام دل آؤ ٹیچر یہ اسٹوڈنٹ کو ہر عمر او چلے گیا ہر عمر الوی افسر شیا ہر عمر بورڈ نسب کے پیدا شو ٹیچر تھا بیا ہم سوال ترنم نشی گا بولے ہو دا پروگرام پارمیٹ تھی کہنا یہ تپوس بتے کو خپکے گیا بنا آسان ہوتا کہ تپوس ہونے کو مدار تو ہے دا ہر چاہ دا جون سر یہ تڑ لشیز دے سنگ جاگا سی واقعی کی دقشان کمی گی ہم آغا دا میل سر دی فیمیل سر ہم دے چائلڈ سر ہم دے اور دا اولڈ پرسن سر ہم دے دس ایشیز دے ماں پا خیال خوب مر دے ماں ہوئے کہنا چاہیے ٹیچر سر نویلی کی گی تا سواؤ رہے دل چاہیے سوال جواب سے دے